البحر دورو دورو رحمه هذا موبايل واخلا مخي مره بالك يا كريم سبحان الله هذا جبل هذا غرد چې کوم موسی علیہ السلام الله ور کړل مو په ګروانه مخته به ګاړي کې دا پته نه لګي بس پر اسمان ده بس دا غره کې مونږ روانې کوم چې موسی علیہ السلام الله ور کړی الله خپل غره مختلف کسان روانو هنا اخر فريق مش ده ركب سوا هنا هنا ركب سيارة هنا سوا سوا شادو هنا ممكن نروح هنا جو بي موي في جوا هذا مويه كلام شو اسمه بير نهر بعد مويه نهر نهر ركب هنا واحد وكان ورا باركينج ما في شمس ورا ركب هنا انت بعدين اشتاب كحت ده هغه ځای دی موسی علیه السلام چې کوم د غره لار ورکړل ده مخکې په تلو به پکې ستړی شي چې څومره مخکې ځي ما عمره همون څه ځای پر ځو کوم ملګري روان دي دا پکې داسې ګیر دی موږ راتاو شوي غر دی ډېر زیات دا چې څومره مزل کې په مخکې ځي نو روان به لکه ختمېدل نشته هم بس د ملګری په دې ځای باندې اکتفا وکړه نه نه زو مخکې زو مخکې زه هم څومره زه او بس مازلم پکې تقریبا ډېر مازلم مکو کو نیم پکې ګاډي کې رالو مخکې پول دی پکې دې پلان مخکې ګاډي نه شوراتلې تاسو سلام ګاډي ودرو نور تاسو به غرونه نه لکه انتهاء د اسمانه پورې ده او د الله قدرت په پازل سره دا هغه غرو ما تاسو سره مخکې ویډیو په اول سر کې وو چې موسی علیه السلام لار ورکړو موسی علیه السلام په سمندر پار کړو د فراغره زما نو مالګرو چې څومره ویډیو خوښه شو مخې ته شیر کړئ ثواب پنیت چې زما ثواب وشي آباد او خوشاله اوسئ.